د جمهوریت د نړیدو دریم کال خو د اسلامي امارت بیا دریمه کلیزه ده. نن د دې ورځې د لمانځنې په موخه په غازي سټیډیوم کې سلګونه هیوادوال سره راټول شوي تر څو دا ورځ په شاندارو مراسمو سره ولمانځي. نن له هیوادوالو سره په همدې موضوع غږیږو، دا ورځ څنګه لمانځي او په کومو شاندارو مراسمو لمانځي؟ په دې هیله چې ملتیا مو وکړئ، تر پایه راسره اوسئ. سلام، شي نوم درته وې؟ الحمدلله، شکر شي مجورسه. نوم ما قاضي است. قاضي صاحب، د څکوي په غازي سټډیوم کې څنګه راغلي وې دلته؟ اومدیم به خاطر جشن استقلال کشور ما، یعنی د خپلواکۍ ورځ لمانځي. بله، به خاطر تجلیل روز استقلال مون کې تجلیل بگیریم و خوشی بکنیم. به خاطر نگاه داشتن استقلال چی ضرورت است؟ به خاطر نگه داشتن استقلال چیز ضرورت است؟ ضرورت است که اول دیانت و دوم عدالت، این حقوق هر فردی از افغانستان برش داده شود. انشالله امیدوار هستیم که استقلال ما حفاظت کرده شود. دیره مننه. دارت هوایی چه یو نظام دولس پر وړاندې کوم مسئولیتونه لري؟ یک نظام در برابر مردم چی مسئولیت ها داره؟ یک نظام در برابر این مردم مسئولیتش چی است که به هر دادی از مردم افغانستان برسه، به هر از مشکلاتی که داره، رنجهایی که داره، رنجهاش غمخواری بکنه، دردهاش دوا بکنه، مشکلاتاش حل بسازه و به دادش برسه. تشکر. قاضی صاحب، داره تو وایه په اوس وخت کې د نړیوالو سره د افغانستان د اړیکو جوړول څومره مهم دي؟ خامخا برای هر کشور لازمی و ضروری هست که تاکه ارتباطاتش با کشورهای همسایه با نریوال باشه، که داشته باشه، که تاکه به خاطر پیشبرد کشورش و به خاطر پیشبرد منطقه و محیطش باید که ضروری و لازمی هست که داشته باشه. خواست از مسئولین امارات اسلامی چی است تا روابط افغانستان با جهانیان بهتر بسازه و یک تعامل به ایجاد کنه؟ ما خواست ما از امارات اسلامی هست که اگر تعاملی که با کشورهای همسایه در چوکات اسلام داشته باشند، مثلا مشکلات که مثلا تقاضای آنها را اینا بپذیرند و تقاضای امارت اسلام را در چوکات اسلام خارجی ها بپذیرند، که مثلا تا که روابط کشور افغانستان با دیگر کشورها داشته باشد. نړیوالو دی غوښتنه څه ده د اسلامي امارت د رسمیت پیژندنې په برخه کې؟ ما از جیانیان میخواهیم که امارت اسلامی باید که به رسمیت شناخته شود، تعامل آنها، ارتباطات آنها، تعلقات آنها با امارت اسلامی باشد، تا که افغانستان ما و کشور ما از یک نامنی از یک مشکلات ها خدا بتانه که کشیده بتانه، تا که ایتور نشه که ما تنها زیست زندگی بکنیم و ارتباطات و تعلقات با کشورهای خارجی نداشته باشیم. ای از تقاضای ما از کشورهای اسلامی همیست، از کشورهای خارجی همیست که با امارت اسلامی بر رسمیت بشناسند و تعلقات ارتباطات داشته باشند. پیغامت به مردم چی است؟ پیغام ما به مردم افغانستانی است که با امارت اسلامی افغانستان همیشه همکار باشند، همکاری بکنند و درد و غم خود را با امارت اسلامی شریک بسازند و در ساختار کشور خود بکوشند و تلاش بکنند که هر آن چیزایی که باعث از بین بردن نظام افغانستان و باعث از بین بردن ترقی امارت اسلامی و افغانستان میشود، او را همکاری بکنند و امارت اسلامی را در جریان بگذارند تا اینکه او را به سر وقتش برسند و راه حلش را کوشش بکنند پیدا بکنند. تشکر، سلامت باشید. تشکر از شما هم و از بیننده عزیزم. السلام علیکم و رحمت الله.
ستړه مشه چې نوم دی راته وې وعلیکم السلام اکمل دی ورده ګوله د امیرداد ولسوالۍ د احمد خیر د کلی اوسیدونکی ډیره مننه نیکمل صاحب دا راته وې نن غازی سټډیوم ته راغلی څنګه راغلی وې په کومه موخه راغلی نو موږ خو په دې خاطر غلي وو چې الحمدلله دا د استقلال د ریامه کلیزه ده او دا به دلته تجلیلیږي او خلک په دو باندې راټول وي او په دې باندې موږ ډېر خوښ یو الحمدلله چې صلح راغلی امنیت او په دې ډېر خوښ چې د لارې ګوډ ګوډ دی ولسوالیو نه د ولایتونه دلته خلک ټول شوي دي او امنیت ټینګ دی انشاءالله نیکمل صاحب ته ویلي چې د خپلواکۍ د درېمې کلیزې کومه خپلواکۍ افغانستان خو درې خپلواکۍ لري دا کومه خپلواکۍ ده اخرنۍ خپلواکۍ چې د یهودو او نصارا او د امریکایانو څخه افغانستان او مسلمانانو ګټلې ده د خپلواکۍ باندې اوس خلک راټول دي یعنی کله چې اسلامي امارت کابل ترانه نو ته دغه درې مکلیز المانځي درې مکلیز د سرويشتان د اسد یزمری نوم یاشته و څومره خوخه چې دا ورځ په پلازمینه کابل کې المانځي نو ډیر خوخه به خي داس خوخه چې د بخي هدا وندازان لري الحمدلله چې په دې خپل کې موږ غونډي ګور ټولي ګو او امنیت ان شاء الله په دې باندې ډیر خوخه ډیر مننه نیکمل صاحب درته د اسلامي امارت پراتک سره کوم نو وختونه رامسته شوې دي ډیر دا چې امنیت دی امنیت سره تر سره د افغانستان کې قائم دی الحمدلله په دې باندې ټول خوښ په دې ویاړو او خدای پاک دې دوامدار وکړي او نورم داسې چې د بسازی پر رابطه هم ډیر کارونه شوې دي او کېږي به ان شاء الله همکاري وکړي او د بل همکار به خدای وکړي ان شاء الله ورځ په ورځ به پرمختګ کېږي خدای وکړي ان شاء الله تای یادونه د خپلواکۍ وکړه د دغه خپلواکۍ د ساتلو د لپاره څه کول پکار دي نو یو د بل سبا همکار و د ولس ملت او د امارات او دولت کارمندان ټول د بل سره همکاري کو تر څو چې په دې کې انوز هم یو ښه بهبود رامنځته شي او دغه وضعیت نور هم ته دونه لا ښه شي اسلامي امارات څه کول پکار دي نو د اسلامي امارات شاو موږ درېږو همکاري به ورسره کوو ان شاء الله هغه کوم ناخوال او مشکلات چې پېښېږي دغه به مخنیوی په ګډه همکار به ورسو د ولس او امارات به ټول یو د بل سره همکاري کوي ان شاء الله ډېره مننه که څه هم تا ویله چې افغانستان خپلواکي ترلاسه کړې او درېمه خپلواکي لمانځي تاسو دا راته ویل نړیوالو د غوښتنه څه ده نړیوالو مې غوښتنه دا ده چې زیتي په افغانستان کې دی لاسوهای نه ونه کړه د افغانستان موضوعات پرېږدي افغانان ته افغانان خپلواک خلک دي ان شاء الله خپله خپلواکي به لمانځي او استقلال یې ګټلی او ان شاء الله چې نور به هم په مخ ځي او باسازي به هم کېږي ان شاء الله چې په کده دی موږ نه لاس واخلي په موږ په داخلي چارو کې دی لاسوهای نه ونه کړه ان شاء الله هیڅ مشکل به هم نه وي موږ خپله استقلال ګټلی او خپله خپلواکي به لمانځي او خپل افغانستان به جوړوي ان شاء الله په ګډه به جوړوو ملت او دولت ټول په ګډه ان شاء الله نیکمل صاحب د سولې او امنیت د ټولو اړخونو څخه د یادونه وکړه اوس درته وایي چې د اسلامي امارت د رسمیت پیژندلو دپاره په کور دننه او بهر څه کول پکار دي په دغه برخه کې نړیوال باید څه وکړي د افغانستان سره نو کوشش به داسې کوم وګو تاسو چې ان شاء الله دا به هم حل کیږي دغه ستونزه به هم حل کیږي او رسمیت پیژندنه به هم کیږي ان شاء الله خو خیر هغه به وخت ضرورت لري یو څه وخت بنیسي کنه داخلي مشکلات به موږ تاسو کې وو په ګډه به حل کیږي او د خارجیانو سبب هغه کوم تړونونه چې دی هغه به کیږي ان شاء الله امنیت به تامین دی که خدای کول او زیتي به ان شاء الله که د خدای پاک رضا وه نو رسمیت پیژندنه کیږي ان شاء الله په کوم وخت کې به کیږي که خدای کول د افغان ولس نه دی غوښتنه څه ده د افغان ولس ته مې غوښتنه دا ده چې همیشه به موږ تاسو یو د بل سره همکار وو او د دې اسلامي نظام تر شا به ولاړ وو د دې څنګ سره به همکار وو همکاري به ورسره کوو هر اړخیز همکاري چې د موږ تاسو په واسه کې هغه به ورسره کوو تر څو چې دغه نظام د موږ تاسو ته دوامدار شي ان شاء الله الله پاک دې وکړ چې ټول مسلمانانو سره اوسنی نظام د ولس پر وړاندې کوم مسؤلیتونه لري څه باید وکړي ولست خو بعد هغه مشکلات چې دی ولست هغه بعد په نظر کې ونیسي هغه دار کا دی ولست چې کوم مشکلات هغه بعد حل کا او د دې کې چې کوم مشکلات هغه بعد ولست په ګوته کا ورته وي چې دغه نیمګړتیاو دي دغه اصلاح کوي د بل سبا د همکار وي نشم ډیره مننه کور ودان ته سنه مننه هاي ستړی مشه نوم درته و بسم الله الرحمن الرحیم نوم سید الله صدا د دې بس کلانه د ټیم ملي مده افغانستان ډیره مننه صدا صاحب درته و څنګه نن غازی سټډیوم ته په غازی سټډیوم کې څه کول غواړي نن د موږ نمایشه درلودل او دلته نن د استقلال ورځ ده موږ ته راغلي او برنامه ورکوم ډیره مننه درته و دغه استقلال څنګه لمانځي په کوم مراسم ول مانځي نو زه خپل دل درغلی نمایشات مر کړی نام خدا خلک هم ډیر راغلی دی او خلک ټول مانځم د استقلال موږ د تانه نمایشات راغلی او بعد له دونه سره کوته او البته د استقلال ورځ مانځم څومره خوښه چې دا ورځ مانځي ډیر خوښ یم هغه چې هر کار کې استقلال لرو ډیر خوښ یم ډیر مننه درته وې چې تاسو د خپلواکۍ د ورځ یادونه وکړه د دغه خپلواکۍ د ساتلو د لپاره څه کول پکار دي
بعد یو لاس وسو یو سلام راټر دغه اسلامي امارات څه کول پکار دي؟ اسلامي امارات نو باید خلکو ته امنیت خو راوړی، خلکو ته امنیت نورم راوړی چې ټول په امنیت کې اوسي. ان شاء الله دغه کار کړم. اسلامي امارات د ولس پر وړاندې کوم مسؤلیتونه لري؟ مسؤلیتونه خو ډیر دي، خو ډیر مننه. خیر سم ستړی مش نوم درته مننه. الله دې عزت وکړي. ناصر میازاده يم، د بایسکل رانی د فریسټایل د برق قهرمان. ډیر مننه میازاده صاحب درته. نن په غازی ستډیوم کې څه کوي، د څه لپاره راوته؟ مننه کوم. څنګه چې نن د څلور سم د اسد د فتح ورځ نو څه شي چې دی راغلی دلته د برنامه لپاره نمایشات دي، نو ما خپل هم د فریسټایل په برخه کې مخکې نمایش ورکم. ماشاءالله ډیر خوندور نمایش وو، او خاص دی د فتح د ورځ باندې راغلی چې خپل متنانو ته نمایش ورکړو چې بایسکل رانی داسې نمایشات لري او ډیره خوندور شي. ډیره مننه میازاده صاحب درته وایي. د دغې خپلواکۍ د ساتلو لپاره څه کول پکار دي؟ د دې خپلواکۍ ساتلو لپاره یو لاس پکار ده چې ټول یو لاس اوسو، او همیشه په اتفاق اوسو، او ورزش ته مخه راوړو. له بې ځایه کارونه راشو ورزش وکړو، او کوکو کارو ته مخه راوړو تر څو زموږ وطن آباد شي. او همیشه دا رقم د کلیزې ولمانځو، ځکه نن ماشاءالله هر ورزشکار چې زه ګورم په خولې باندې مسکا ده او ډېر خوشحاله دي. دا ماته د افتخار ځای ده چې زه دا رقم ته ورزشکارانو منځ ته راغلی یم او نمایش ورکوم. یو څو دقیقې خپله متنانو په خولې باندې مسکا راولم، او هغوی د موږ له حرکتونه لذت وړي. ډیره مننه. د خپلواکۍ د ساتلو لپاره ولسونو ته څه کول پکار دي؟ ولسونو ته دا کول پکار دي چې همیش یو لاس اوسي، او ورزشکاران سپانسر کړي، او بې اتفاقي نه لاس واخلي، او قوم پرستي نه لاس واخلي. په مخکې مې هم یادوري وکړه چې یو لاس اوسو، دا قوم پرستي دا شی نه چې په درد نه لګېږي. اول کال موږ دا رقم خپلواکۍ ولمانځو، دا ډیره د خوشحالي خبره ده. میازاده صاحب درته وایي، یو نظام د ولس پر وړاندې کوم مسؤلیتونه لري؟ نظام دا مسؤلیتونه لري چې موږ امنیت ونیسي، او موږ د کارو زمينه برابر کړي، ورزش په برخه کې موږ سره کومکونه وکړي. ماشاءالله نن زه ګورم له ډېرو کالو زه ما خپل څوارلس کاله کې چې تمرین کوم، نو اول دفعه ده چې دا رقم یوه کلیزه ولمانځله. ماشاءالله ډېرې یوه خوندوره کلیزه ده. مصرف شوی لباسونو ته ټول ور منظم ورکړل شوي دي، خولۍګانې جوړ شوي، برزو بلوز، او همدا رقم د غرمې ډوډۍ هم ورکوي، او د لارې کریا مکمل ورکول کېږي. دا واقعیت زه پې اوس نن پوه شوم چې ورزش او دا د کلیزه چې ده دا ډېره خوندوره ډیره مننه میازاده صاحب. سولې امنیت هرې برخې ته اشاره وکړه. دا راته وایي د نړیوالو سره په اوس وخت کې څه کول پکار دي؟ نړیوال باید څه وکړي تر څو په افغانستان کې سولې امنیت همداسې ټینګ اوسېږي؟ نړیوالو همکارۍ ته څومره ضرورت ده په اوس وخت کې؟ نړیوالو همکارۍ ته ډېر زیات ضرورت ده. موږ باید په رسمیت باندې وپېژنې تر څو موږ وکولی شو مسابقې ورکړو، او خپل افغانستان ټولې دنیا ته ثابت کړو چې دا یو ځانته مملکت ده، ځانته نظام لري، ډېر ښه نظام لري، او ډېر پرمختګ نظام دی. همدا رقم بهترین ورزشکاران لري. تر څو غوږ ته موږ خپل ځان ثابت کړو چې موږ یو مستقله مملکت یو، او چا د لاس لاندې نه یو، همیشه طاق و طاق به یو، او دې نه بعد هم طاق سړي. ډېره مننه. دا راته وایي، ولسونو ته څه کول پکار دي؟ ولسونو ته همدا کول پکار دي چې ټول یا لاس سره یو ځای کړي، او موږ سره کومک وکړي چې ټوله طریقه لاس یو ځای نه کړو، موږ پرمختګ ډېر ناممکنه ده. نو ولسین هم باید امنیت ته لاس ورکړي، مجاهدینو ته لاس ورکړي، احترام یې وکړي، تر څو هغوی هم وکولی شي چې موږ امنیت وساتي او همیشه یو لاس اوسو. که څه هم ډېری مسایلو ته د امیرزاده صاحب اشاره وکړه، دا راته وایي د نړیوالو سره زموږ اړیکې په اوس وخت کې جوړېدل څومره مهم دي؟ د خپلواکۍ په ساتلو کې څومره موږ سره همکاري کولی شي؟ ولا ډېر مهمه دي، باید موږ سره همکاري وکړي، ځکه چې موږ خپل هم غواړو چې مستقل مملکت اوسو، او ټوله نړیوال موږ په یو رسمت توګه باندې وپېژندي. دا د موږ ډېره په فائدې باندې ده، موږ ته ډېره فائده لري، او زه خپل هم غواړم چې باید موږ افغانستان په رسمیت باندې وپېژندي. تاسو اوس ګورئ دلته ماشاءالله بهترین قهرمانان راغلي، داسې حرکتونه وایي چې چا باور نه راځي. حتی چې کله موږ ویډیوګانې خلک ګوري وایي دا ایډیټ کړي دي، قهرمانان دي. نو موږ باید سلو کې سل فیصده موږ ټول نړیوال په رسمیت باندې وپېژنو چې افغانستان یو ځانته مملکت دی. په افغانستان کې سول امنیت یوازې د افغانانو په ګټه ده که د نړۍ په ګټه هم ده؟ ټول نړۍ په ګټه ده سول او امنیت، ځکه چې افغانستان کې امنیت
انسانیت راشي بهرنوی تم فایده کشته خپل افغانستان تم فایده ډیر زیات دي طریقه چې سول او امنیت نو سی کار نشه ژوند نشه بیروزګاری ده ورزش شاته پاتې ده ټول انسانان د سه خصوصا د دې وخت ځوانان ټول خفه وسی نو کچرته سول راشي سول خو الحمدلله شته او امنیت ده نو امدار رقم د کار زمينم برابر شي ټولو ته نو زموږ افغانستان به یو ډیر ثابت مملکت چې ټول دنیا په نفر په خپل باندې باندې ټول د افغانستان مې چې افغانستان واقع ډیر او پیشرفته مملکت ډیر مننه کوم سلام بیا در نام مبارک ما محمد رفیع تیموری هستم سلامت باشی تیموری صاحب چی میکنی در غازی استیجوم ما اینجا به خاطر نمایش امی فدراسیونی که ما هستیم آمدیم تنها و می چی آمدی به فدراسیون آمدی یا به دیگه مقصدم آمدی اینجا به خاطر روز استقلال امارت اسلامی آمدیم چطور است این روز شما چطور تجلیل میکنی به خاطر این ما تجلیل میکنیم که عزت ما دوباره برگشته و مردم ما با آسایش و صلح زندگی میکنه فعلا تشکر تیموری صاحب این روز چطور تجلیل میکنی چه که خوش هستی که روز تجلیل میکنی ما خیلی زیاد خوشحال هستیم به خاطر از اینکه در وطن ما صلح امنیت آمده صفا و صمیمیت آمده و همه در اینجا خوش است ما هم خوش هستیم به خاطر نگاه داشتن استقلال چی ضرورت است به کدام نو به چیزا ضرورت است که استقلال نگاه داشته شود باید توجه خاص برای مردم خصوصا برای جوانا داشته باشه جوانا که نیرو داشته باشه و تعهد داشته باشه بر وطن خود ورزش کنه کار کنه فعالیت کنه تحصیل کنه اینمی است که استقلال ما پایدار میمونه یک نظام در برابر مردم چی مسئولیت دارد؟ یک نظام در برابر مردم این است که همیشه با مردم خود باشه کار برای مردم خود کنه و مردم خوش نگهداری کنه اینمی یک نظام پایدار است خواست دمی باره از مسئولین امارت اسلامی چیست؟ خواست ما این است که توجه برای جوانا، برای ورزشکار، برای تحصیل کننده ها داشته باشه و زمینه کار را برای مردم مساعد کنه تشکر خواهد داخلی از مردم چی؟ مردم باید همیشه در کنار حکومت خود باشه و هر برنامه که حکومت برنامه ریزی میکنه باید همگام باشه همکار باشه تا اینکه همه ما آسوده باشیم تشکر سلامت باشه خواهش میکنم تشکر از شما هم ممنون خیلی زیاد ممنون هستم تشکر سلام عجیسم نام مبارک نام ما سید اتیقلای هاشمی است رئیس شورای مردمی ولسوالی چهارآسیاب است تشکر رئیس به خاطر چی آمدید غازی استیدیوم چی میکردید ما امروز به خاطر آمدیم که امروز روز فتح است روز افتخار مردم افغانستان است و این قهرمانی را که مردم افغانستان نصیب شده با یک شوق و ذوق و تمام اینجا حضور پیدا کردیم که از این خوشی و از این شادمانی ما یک ذره مستفید شویم و یک کمک روح ما آرام بگیرد رئیس یعنی به خاطر تجلیل استقلال آمده بوده بله بله در این شک نیست که امروز گفتم استقلال افغانستان مایه افتخار تماما افغانستان است پس به می نسبت ما با قبول هر نوع زحمات را و مشکلات را اینجا حضور پیدا کردیم و از این افتخارات مستفید شدیم چه که خوش هستی که روز تجلیل میکنی؟ این خب واقعا یک روز بسیار پرمیمون و پر افتخار است به خاطر که افغانستان مجاهدین قهرمان افغانستان یک ابرقدرت جهانی را به شکست مواجه ساخت و این افتخار برای تمام مردم افغانستان حتی به جهان اسلام است به این مناسبت دیگه در این روز باید همگی افتخار کنند و در هر مراسم از این باید عام خاص حضور پیدا بکنند به خاطر نگه داشتن استقلال چی ضرورت است فقط به خاطر نگه داشتن استقلال در قدم اول ایمانداری و صداقت حب وطن دوستی و خدمت به مردم و جامعه و این میتونه که هم مایه افتخار شوه هم کشور پیشرفت و ترقی کنه و هم این افتخارات به مجاهدین قهرمان ما متوجه میشه که از این دیگرها هم الگو میگیرن که رئیس به خاطر نگه داشتن استقلال به چی ضرورت است؟ در قدم اول صداقت، ایمانداری و به خاطر حفظ از این پیروزی باید فرد افغانستان متوجه خون شهدا باشند که ما چقدر جوانای رشید در این مورد از دست دادیم
خون پاکشان به زمین ریختن. اگر کسی جفا دیده معروف میکنه، در حقیقت که هم به دین جفا کرده و هم به خون جوانا جفا کرده. دیگه صداقت و تقوا و پرهیزگاری و بیداری برای ملت و مردم یگانه راهی است که این دستاورد میتونه که حفظ بکنه. نظام فعلی در برابر مردم چی مسئولیتی ها داره؟ نظام فعلی خب قبلا وظایفشان که آزادی افغانستان بود، موضوع نظامی بود، او تمام شد. حال مسئولیت نظام است که این مردم رنجیده را، این مردمی که همیشه در رنج و در عذاب و در محرومیت زندگی کردند، حال باید خدمت به این مردم کنند. یا باید خود مسئولین بدانند، یا باید واقعا خود خدمتگارای مردم بدانند، نه آقایان و باداران. و زمانی یا میتونند که بقا پیدا کنند، در قلب مردم جای بگیرند، یا خدمت به مردم بکنند. دیگه ما آرزو داریم که این نکته را متوجه باشند، واقعا به مردم خدمت بکنند. تشکر رئیس. در برابر جهانیان با روابط خوب، نگاه داشتن خوب با جهانیان در این وقت چه که ضرورت داریم؟ اعتراض برادر محترم که افغانستان هم جزء جامعه جهانی است. بدون اشتراک در جامعه جهانی کشورها به انزوا قرار میگیرند و پیشرفت و ترقی ناممکن است. در این راستا دیگه یک سیاست بسیار تدری و یک سیاست تکنیکی به کار است که هم جامعه جهانی را قناعت بدن و هم دستاوردهای جهاد و فرهنگ اسلامی افغانستان را حفظ بکنند. خواست از مسئولین امارات اسلامی چی است در این باره؟ در این باره خواست ما از مسئولین محترم امارات اسلامی است که با جهان تعامل مثبت داشته باشند. با در نظر داشت ارزش‌های اسلامی و فرهنگ افغانی با جهان تعامل کنند و جهان قناعت بدن که ما یک کشور اسلامی هستیم، ما از خود فرهنگ داریم و آنچه که به نفع افغانستان است، به منافع ملی افغانستان است، باید در این راستا اندک اینام تمکین بکنند و از سیاست کار بگیرند. از جهانیان خواست چیستا امارات اسلامی را به رسمیت بشناسند؟ از جهانیان خواست ما این است که همیشه در برابر افغانستان و در برابر کشورهای اسلامی خصمانه عمل کردند. خواهش ما این است که به حقیقتا برسند، حقیقتا را درک بکنند و در مسائل داخلی افغانستان زیاد دست درازی نکنند. و افغانستان هم قسمی که وعده دادن که ما در امورات هیچ کشور دست نمیزنیم و هیچ کشور امکان میشه بنا انوام امی احترام متقابل در نظر بگیرن، عملکرد مثبت و عملکرد تعامل آمیز داشته باشه. تشکر. سلامت باشید. سلامت باشید. لطف کردین. شما هم جهان سپاس. قدرمن ولیدونکو، دا و د دریم کلیزه په مناسبت د هیوادوالو نظریات چې له تاسو سره شریک کړه، تر بیا چې زه زیارمل هوتکی ستاسو چوپړ تازه ریږم، په سختن رب مو سپارم. الله مو مل شه.